Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Zem Dr. Ghulam Ahad or Taso Gore Dr. Ahad Academy. Dear students, نن چې زمونږه کوم ټاپک دی هغه زمونږ سره دی چې یونټ سیل څه ته ویلی شي. د یونټ سیل چې کوم سټرکچر دی دا به مونږ ایکسپلین کوو څنګه او پیرامیټرز یا سیل ډایمنشنز یا ډایمنشن چې کوم سیلز دي یا کرسټلوګرافیک ایلیمنټس چې دي هغه کوم کوم دي دا ټول هر څه به د ننني کلاس کې مونږ به ایکسپلین کوو ون بای ون. زه خپل ټاپک طرف ته چې هغه دی یونټ سیل. سټوډنټس تاسو به د کرسټل نوم اورېدلی دی. کرسټل چونکې مونږ زیات ټاپکس په کرسټل باندې کړي دي نو کرسټل څه شی دی؟ کرسټل هر هغه سبسټانس چې د هغه یو خاص جیومټریکل شیپ راځي په هغې کې کم پارټیکلز دي د هغې یو ریګولر ارینجمنټ شوی وي نو دغې سبسټانس ته بیا مونږه یا دغه سالډ ته مونږه کرسټل ویلی شو. اوس کرسټل چې دی یا مونږ د دې نه مخکې کرسټل لیټس هم ویلی دی نو کرسټل چې دی د دې چې کم سمپل یونټ دی د کرسټل سمپل یونټ چې دی نو دغه سمپل یونټ ته مونږ د کرسټل یونټ سیل ویلی شو. ولې چې کله ډیر یونټ سیلز هغه د یو بل سره ملاو شي هغه کمباین کیږي هغه یو ځای کیږي نو دا یونټ سیلز لګي او دا یو کرسټلاین سالډ ډیولپ کوي یو کرسټلاین سالډ دی جوړوي. نو what is unit cell? Number one, the simple basic unit of crystalline solid is called unit cell. تاسو دا ډیفینیشن هم په پیپر کې لیکلی شئ. دویم پوینټ دا دی چې what is unit cell؟ دویم ډیفینیشن هم تاسو کولی شئ چې the building block of crystalline solid یا the building block of crystal lattice is called unit cell. اب بلډینګ بلاک مطلب سټوډنټس دا دی لکه څنګه چې موږ وایو یاره کنسټرکشن کیږي او یو کمره جوړیږي یو روم جوړیږي یو بلډینګ جوړیږي او په دې کې یو بلاک دی یا یوه خښته چې ورته موږ په پښتو کې ویلی شو نو دا یو بلاک یا دا یوه خښته چې کوم دی دا د دې بلډینګ بلاکس ویلی کیږي یعنی مطلب دا یو بیس دی یو بنیاد دی او که سپوز دا تر دې نه لرې کړي نو بلډینګ چې دی هغه د هغې وجود هغه بالکل نه پاتې کېږي. همدغه شانتې چې کله یونټ سیلز دا د یو بل سره میلاویږي نو دا یونټ سیل جوړوي کرسټل لیټس جوړوي یا کرسټلاین سالډ دی جوړوي. دې وجه باندې یونټ سیل چې دی دا د کرسټلاین سالډ یا د کرسټل لیټس یو بنیادی یونټ تصور کیږي یو بیسک یونټ چې دی هغه تصور کیږي. پوینټ نمبر 3 دا دی چې it is structure unit. It carries all informations about the crystalline solid یا about the crystal. یونټ سیل چې دی دا د کرسټلاین سالډ یو سټرکچر یونټ کنسیډر کیږي یعنی څومره انفارمیشن چې دی ته یو کرسټلاین سالډ سټډي کې نو کرسټلاین سالډ چې ته سټډي کې نو د سټډي به تا د یونټ سیل نه کوي چې ته د یونټ سیل سټډي کې د دې مطلب دا دی چې ته کرسټلاین سالډ چې دی د هغه سټرکچر ته سټډي کې. دا زموږ سره یو پوینټ شو. دویم سټوډنټ دا خبره یاد ساتئ که مونږه یو کرسټلاین سالډ هر څومره دی مونږه پاوډر پام ته کنورټ کړو یعنې مونږ دې دومره وړې ټوکړو ته بدل کړو چې هغه پاوډر پام ته راشي نو بیا به هم د یونټ سیل چې کم وجود دی د یونټ سیل چې کم پیرامیټرز دي کم لینث دي کم انګلز دي دا به بالکل برقرار وي دا به بالکل چې کم دی هغه به سټیبل وي د هغې وجود به وي. دا یو خبره یاد ساتئ او په دې وجه باندې موږ وایو چې دا د دې یو کریکټریسټیک یونټ دی د چا د کرسټلاین سالډ. نو دا زموږ سره د یونټ سیل په باره کې ډفرنټ پوینټس رااله. اوس زه چې کوم امپورټنټ پوینټ ته ځم چې هغه زیاتره زموږ سره په MCQs ټایپ کوېشن کې هم دا راځي هغه زموږ سره دا دی چې د یونټ سیل چې کوم پیرامیټرز دي هغه پیرامیټرز کم دي
او د یونټ سیل چې کم پیرامیټرز دي هغه څومره پیرامیټرز دي هاو مچ پیرامیټرز آف یونټ سیل MCQs کوېشن دی چې د یونټ سیل پیرامیټرز هغه څومره دي څومره پیرامیټرز دي د یونټ سیل نو دغه باندې 1 by 1 چې دی هغه زه هم باس اوس کوم پیرامیټر اف یونټ سیل چې دی هغه کوم دي دا خبره یا ساتئ چې کله چې ته د یونټ سیل سټډي کوي نو په دې یونټ سیل کې ټوټل نمبر اف پیرامیټر چې دی هغه 6 پیرامیټر دي سو there are 6 parameters in each unit cell دا 6 پیرامیټر چې دی هغه کوم دي دا 6 پیرامیټر چې دی دا زموږ سره دی په دې کې 3 لینث یا ایج راځي او 3 چې دی هغه په دې کې انګلز راځي نو موږ ګورو یو کرسټل مطلب یو یونټ سیل موږ سټډي کوو چې هغه یونټ سیل موږ سره دی کیوبیک نو موږ د کیوبیک یونټ سیل سټډي کوو او ګورو چې آیا په دې کې لینث کم دي یعنی ایج زموږ سره کم دي او په دې کې چې کوم انګلز دي هغه انګلز موږ سره کم دي نو دا زموږ سره تاسو ته دا کې په دې بورډ باندې په نظر باندې راځي چې دا زموږ سره یو کیوبیک سیستم دی اوس موږ په دې کیوب کې ګورو چې آیا لینث کم دي که تاسو وګورئ نو په دې کیوب کې کم چې مونږه یو یونټ سیل دې ته مونږ ویلی شو په دې کې 3 اکسس دي 3 اکسس کم دي یو مونږ سره دا چې په نظر کې راځي دا مونږ سره د ایکس اکسس دا مونږ سره راځي واي اکسس او دا مونږ سره راځي زی اکسس یعنی 3 اکسس راځي ایکس اکسس واي اکسس اینڈ زی اکسس دا سټوډنټس دا یو بیس دی د یونټ سیل چې تکل سټډي کې یا ته هر یو کرسټلاین سالډ چې تکل سټډي کې نو دا پوینټسونه بستا په ذهن کې موجود وي د مخکې نه یعنی د دې پسې چې مونږ کم د کرسټلاین سالډز یا د مونږ سره د کرسټل چې کم کلاسیفیکیشن دی یا مونږ سره کم 7 کرسټل سیستم دی دا چې مونږ سټډي کوو دا غیر پر دا انتهایی امپورټنٹ پوینټ دی 3 اکسس بیات ساتل ایکس اکسس واي اکسس اینڈ Z axis was along the axis کتا سو ګورئ نو دا زموږ سره چونکې دا کیوبیک سیستم ما په بورډ باندې راکړی دومره به لکه پرفیکټ خو چونکې ما نه راکړی تاسو په دې باندې بخیر سټډي هم وکړئ لیکن دا سپوز دی چې زما سره یو کیوب دی په دې کې دا ایکس اکسس چې کم لینث راځي نو دې ته ما لیکلی دی سمال ا دا مونږ په ا ریپرزینټ کړی واي اکسس چې دی دا مونږه ریپرزینټ کړی دی په بی باندې او زی اکسس مونږ ریپرزینټ کړی دی په سی باندې نو دا کم چې ا بی او سی راځي دې ته مونږ لینث ویلی شو دا لینث سی یعنی لینث یا ایج ورته مونږ ویلی شو دا یونټ سیل اولنی پوینټ دویم پوینټ به تاسو یاد ساتئ چې په دې کې 3 انګلز هم دي یعنی لینث کم دي ا بی سی نو په یو یونټ سیل کې چې زموږ سره کم کیوب دی یا کیوبیک سیستم دی په هغه کیوبیک سیستم کې موږ سره چې کم لینث دی هغه به ټوټل ایکولی یعنی لینث ا دا چې کم لینث ا دی د دې لینث په برابر وي د واي اکسس چې کم لینث ا یعنی بی دا غي به ایکولی او دا سی چې کم لینث راځي along x axis دا یا along axis دا به برابر وي د سی یعنی مطلب ته دی کیو چونکه مون کیوبیک سیستم سټډي کوو په دې کې به 3 لینث چې دا به ایکولی ا به د بی برابرې بی به دا سی ایکوال 3 انګل دي انګل کم دي دی ا ته چې کم اپوزټ یعنی مخامخ کم انګل لازم هغه ته الفا انګل ویل شي ا ته چې مخامخ یعنی په اپوزټ ډایرکشن کې کم انګل راځي لکه دایوا دې ته الفا ویل شي بی ته چې په اپوزټ کې کم انګل راځي هغه ته بیٹا ویل شي او سی ته چې کم راځي هغه ته ګاما ویل شي یعنی 3 انګل دي الفا بیٹا او ګاما الفا به ا ته اپوزټ وي بیٹا به بی ته اپوزټ وي او ګاما به سی فاست کوم دی یا ایچ کوم دی هغه ته به د بالکل اپوزټ راځي نو دا 3 انګل نو په یو کیوبیک سیستم کې
درې وړ انګل چې دی هغه ایکولی یعنی ا الفا د بیٹا ایکولی بیٹا د ګیما ایکولی او ګیما د 90 انګل یعنی الفا هم د 90 ایکوال بیٹا هم د 90 ایکوال او ګیما چې دی هغه هم د 90 ایکوال یعنی آل انګل چې دی هغه ایکوال دی دا 90 ډیګري هغه برابر دی دا زموږ سره رااله کیوبیک سیستم اوس دا چې زموږ سره کوم پیرامیټرز ما تاسو ته وی چې هغه 6 پیرامیټر دي 3 لینث دي یعنی A B C او 3 انګلز دي یعنی الفا بیٹا او ګیما دا 6 پیرامیټر چې کوم دي هغه په یو یونټ سیل کې موجود دي بیا هم دا شانتي خبره یا ساتي چې دی پیرامیټرز ته یو بل نوم ویل شي سیل ډایمنشن دته سیل ډایمنشن هم ویل شي یا دته یو بل نوم وای کرسټلوګرافیک ایلیمنټس دا ورته هم ویل شي په 1850 کې ا فرنچ میتھمیټیشن دی چې دا نوم دی اگست براویس هغه یو کرسټل لیټس سیستم چې دی یا یو کرسټل لیټس هغه سټډي کو هغه ابزرو کو او هغه چې کوم دی بیا کلاسیفاید کو په 7 سیستم کې یا په 7 ټایپس کې چې کوم دی هغه بیا دا کلاسیفاید کو دا هم یو پوینټ ساتئ چې کرسټل لیټس چې دی دا په 1850 کې یو فرنچ مین دی چې دا غنوم دی اگست براویس هغه یو کرسټل لیټس ابزرو کو هغه سټډي کو داغي په ریزلټ کې هغه کلاسیفاید کو 7 ټایپس تا چې هغه ته براویس لیټس چې دی هغه هم ویل شي اوس چې دا کوم 7 سیستم راځي یا کوم کرسټل له هغه په 7 ټایپس کې چې دی نو تقسیم شوی دی یا کلاسیفاید شوی دی دا کم بیس باندې ډیپند کوي دا په پیرامیټرز کې چې کوم رد او بدل راځي یعنی په پیرامیټرز کې چې کوم چینجز راځي دغه چینجز په بیس باندې هم دغه کلاسیفیکیشن بیا هغه شوی دی نو دا زموږ سره all about the unit cell چې unit cell څه ته ویل شي شارټ کوېسچن په تور باندې هم په پیپر کې تاسو ته راتلی شي چې what is unit cell چې دا سټرکچر راکړي دا چې کوم پیرامیټرز دي هغه پیرامیټر تاسو هم ایکسپلین کړئ نو دا زموږ سره نن ټاپک ان شاء الله د ټایم سره چې کله زموږ چپټر هغه سرته ورسي نو په دې کې چې څومره MCQs ټایپ کوېسچن دي هغه به هم 1 by 1 په ډیټیل سره ایکسپلین کوو امید لرم چې دا ټاپک به تاسو ذهن ته راغلی وي په دې پسې چې زموږ کوم نیکسټ ټاپک دی هغه به وي کلاسیفیکیشن اف کرسټل یا 7 ټایپس اف کرسټل لیټس یا 7 ټایپس یا 7 کرسټل سیستم چې دی هغه به ان شاء الله مونږه په بل ویډیو کې ایکسپلین کوو هغه وخت پورې اجازه طلب د الله پامان